سرداری کونین میں راغے صحابہ کرام ولار دی جمع ولار دا سرداری کونین میں مخی صفت تشریف آوری اکڑا حضور پاک علیہ السلام ہوئی جنازہ کود دی ملگری رور زمونگا الفاظ دا حدیث تھی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک میں ورطراغ ورطوی یا رسول اللہ منسپی مکوا دا سڑی باندی منمکوا فاسق دے دی سڑی باندی منمکوا دی فاسق انسان دے نبی علیہ السلام دس اولی دل صحابو تھا بیائی دی خواہ اولی دل طول صحابہ کرامی زانتا متوجی کرل اللہ اکبر ورطوی اے زمارونو دا چکم سڑے مڑ دیں دا دین تاسی دا اسلام سکار لی دلے کنا نو کچا سکار لی دلے مات اوائے چی زور باندی جنازو کم یو صحابی را پاسی دو نعم یا رسول اللہ آو جی مالی دلے دین یو کار نبی علیہ السلام تپوسو کو اے دو خدے بندہ سیو کار دکڑے دے نبی علیہ السلام مبارک تمخیت عرض کو اے دا اللہ حبیبا زمامورو پلارتان قربان شاہ یو جہاد کی دی یو اشپاد اللہ در رضا پارسو کی داری کڑے وا بیوئی اے دا اللہ حبیبا یاد ساتھی دغ سوکیداری زما شیخ ناستے ولی کامل ناستے عالم ربانی ناستے دو خدے پا ذات میں دے قسم ہوئی زما دے شیخ و دے مرشد خبر داوا چے اے مولیانو اے طالبانو ستاسی خپل خپل فضیلت دیر دے دا عالم زانتا فضیلت تے عالم دی دا فضیلت زانتا نروڑی دا طالب زانتا فضیلت تے دا فضیلت تی زانتا نروڑی دا تبلیغی مبلغ زانتا فضیلت تے دا فضیلت تی زانتا نروڑی دا ذاکر زانتا فضیلت تے دا فضیلت تی زانتا نروڑی گورے یاد ساتھی بچیانو دا فضیلت دا مجاہد دے او مجاہد چاہتا ہوئی عزیزانو مجاہد قرآن شریف کی مجاہد جاہد فی سبیل اللہ جاہد فی سبیل اللہ قاتل فی جدی آیات پرانا کی تقریباً سو گفتگو کرے وا متا نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب جہاد متعلق میں خبر کرے وا نندرتا دا مجاہد دا جہاد یو لمحہ یو اشپا سوکیداری پا مرکز دا جہاد کی پا مرچہ دا جہاد کی دا حقی مقام او فضیلت دا حضرت عائز رضی اللہ تعالی عنہ کم روایت چی امام بحقی رحمت اللہ علیہ را نقل کرے او مشکا شریف مراوڑے حوالے پہ امام بحقی ور کرے دا شہید مقام دا شہید فضیلت اغب انشاءاللہ او زمن کی وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ ما پدی آیات مخ کی جمعہ بانی تقریر کرے و خبرابر سمرہ چیز منگ وس کیوں نن پدی آیات باندے دو روم دو باچا خط سیدنا کاتب وحی عظیم سیاستدان او مدبر ماماد ٹول امت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دروم باچا دا خط پا جواب کی گفتگو انشاءاللہ دا دو تقریر دا
عنوان دے انشاءاللہ غواړم چې د الله رب العزت نه د هغه په امداد باندې د هغه په نصرت باندې د الله په فضل او کرم باندې ستاسې د وړاندې داسې خبرې خولې جبې ته راولي چې الله په هغې خبرو کولو باندې زمانه په کولو او تاسې نه په اورېدو راضي شي. ریا، کبر، غرور الله دې دینه منګ او تاسو ټول وساتي. رونو رومبای الله وی تاسو زما په نعمتونو کفر ولې کوئ، ناشکري ولې کوئ، زما د نعمتونو خیر ولې نه ساتئ. خپل سابقه حال ته کتل پکاري. دا ګوره عام تقریر دی او عام خبره ده. ما ځان ته ویم تاسې ته هم اورم ید دهاني به کو سره ټول هغه ملګري چې د دین دعویدار دي نن د امت په منځ کې مونږ ته د څه شي لاس یو بل ته ورکول پکار دي. نن مونږ د یو بل خیرخواهان نه یو، نو مونږ په ټوله دنیا کې محکوم قوم، لاندې قوم، امیش چې په سپېړه وهلی شوی قوم، نو هغه مونږ یو. او د دې څه ډېر علتونه دي. که نن د امیر معاویه صاحب په دې تقریر باندې تاسې غور وکړو، جواب د روم باچا ته ورکول، د امیر معاویه رضی الله عنه لومبی گورنرو، بیا د وخت عظیم شخصیت ګرځېږي، د تمام مسلمانانو امیر ګرځېږي. دا څه وجه وه؟ د حکمرانانو ته مونږه ید دهاني کو چې بوزدلی باندې ژوند تیریږي. نه، حکمران به بوزدلی نه وي، حکمران به بهادر وي، حکمران به په یو مورچه نظر نه غورځي، حکمران به په یو خاریه باندې په یو ذله باندې په هغې نظر نه غورځي. حکمران به عام سوچ ساتي چې زما د دې حرکت نه، زما د دې ظاهراً لږ مخکې تللو نه امت ته او اسلام ته څومره نقصان رسیږي. نو که حکمرانانو زمونږ د دې نن تقریر د الله د رضا دپاره د هغوی ملګري چې هغوی له دا خبره وررسئ، نو په خدای قسم دی چې بیا به هغه وخت راشي چې دا خلق بس تاسې غلامان ګرځېږي انشاء الله، او بیا به تاسې په دې باندې حکمرانان یې. لومبی الله رب العزت مونږ ته وفرمایل، مخکې ما تقریر کړی، واذکروا نعمت الله باندې خبره پاتې وه، واذکروا نعمت الله علیکم، یاد کړئ زما نعمتونه. لوی نه لوی نعمت سو، اذ کنتم اعداء، تاسو د یو بل سره ګورئ داسې نه وي لکه نن چې څنګه یې، تاسو خو دشمنان وئ د یو بل سره. فالف بین قلوبکم، ستاسې زړونه مې په خپله مینه ښایسته کړل. مینه دا صفت ربانی دی چې الله یې چاته ورکړي. تاسو مې د یو بل سره څومره نږدې کړئ. اهم رشته د ژوند کې هغه د رور سره ده. رور ډېر بهترین رشته ده. الله رب العالمین فرمایي تاسې ما وګرځولئ یو بل سره په شان د ورونو. یو ورور ګټي لس ورونه یې خوري، یو ورور یې راوړي په لسو یې تقسیموي. که دې مشر ورور ته ووایه چې یاره وره پرېږده خپل کار به کوي، دا ستا په ښه نه راځي، نو که تره ورته وویل نو دې خپل پلار ته ورځي چې دادا جانا کاکا خو داسې خبره وکړه، زه خو په ډېر ترې نه خفه شوم، ستا خو ورور دی، خو ما له داسې د نفرت خبره وکړه چې ما ته وایي د ورور سره دومره تعاون وکوه. نو الله وایي ما تاسې وروڼو نه خواږه وګرځولی، ځکه چې په میدان د بدر کې ورور د رور مخالفو، پلار د زوی مخالفو، تره
د وراره مخالفو، وراره د تره مخالفو، ماما د خوري مخالفو، خوری د ماما مخالفو، تر دې چې پلار او زوی د یو بل خلافو. ولی د پلار او د زوی په منځ کې رشته ډېره خواږه ده، لیکن کلا چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحبت ورته ملو دے، بیا اغا میدان کې قسم دے مخامخ ورته پلار راغلے پروائی ساتلی ندا، واللہ مخامخ ورته تر راغلے پروائی ساتلی ندا. د بدر په میدان باندې عتبہ میدان ترا اوتړم به د میدان د جنگ دروازه کولا وکړه. مخکی د جنگ طریقه دا چوڑان دی بدو کسان مقابله ترالل، یو بل سر به مخامخ او جنگیدل، بے داغی نبات بدوئی مراغے بے بدر مراغ جنگ بشروع شو، داغی نبات بجنگ زور اغسطلو. یا عتبہ دیر تکبرانہ انداز کی، مغرورہ انداز کی، حدیث دے امام بخاری رحمہ اللہ دے. عتبہ میدان تراغے پنڈی اوہلا سوک بزما جنگ تراشی، شتداسی مور راوڑے زوی چی زما مقابلے تا ادری گی. عزیزانو یو انصاری صحابی را منڈکڑا، چا را منڈکڑا؟ انصاری صحابی را منڈکڑا. انصار چاہتا ہوئے انصار د مدینی منوری اسیدن کتوئے، مہاجرین چاہتا ہوئے سوک چی د مکی مکرمینا، سوک چی د حبشینا، سوک چی د نورو ملکننا دلتا راغلی دی، ہجرتی کڑے دلتا. نبی علیہ السلام دغی ملگرو انصار اتنا یو انصاری را پاسیگی، عتبت آواز کو اے عتبہ زد مقابلی تتیار مان. عزیزانو دا اغا انصار دی چی نبی علیہ السلام مدینی منوری تراغے. اغی خلقو چی چاپ کانو مکہ کی وشتلو، اغا خلقو چی چاپ طائب کی پکانو وشتلو، اغا خلقو چی چاور باندی لری غرزول، اغا خلقو چی چاور تد دعوت دروازی بندولے، اغا خلقو چی چای غلامان او ملگری پاس عبول، اغا خلق چی چاور تا عاشقان دردول، اغا خلق چی دا نبی علیہ السلام تب دور باندے صدمہ والرسولہ. اغا ظالمانن دا بدر پا میدان کے ولار دی سرداری کونین میں دا انصاری جذبی تا اولید الحدیث پاک کے رازی. دغا انصاری پڑیر بہادرانہ انداز باندے مختا لاڑو، اے عتبہ زدرت تیار ما، عتبہ زدرت سیما تیار ما. عتبہ آواز کی نا تسو کے حدیث الفاظو کے در ٹکی ٹکی مانا رانا اخوادی خواکی گی ناغا معافی غارم. نبی علیہ السلام دی عاشق انصاری صحابی تا عتبہ ظالم سوئے متکبر تسوکی اور تویز عاشق مصطفیٰ ایمان زمان تپوس ولی کے تاخویل سک دی میدان تراشی ستا مقابلے تراغل ایمازان تیار کا. اگر مغرور ورطوی نا تو خود یسرب والائی تا سر مکار نشتا منگتاز منگ دتر زامن راوڑان دیکھا. پوئی خوشوئی گن منگ لسو راوڑان دیکھا تربوران دا حدیث الفاظ دا دی منگ لا تر زامن راوڑان دیکھا. منگ چی چاپ سی دل تراغلیو آغا خلق چیز منگ تا بی دین ہوئی اغی منگ تراوڑان دیکھا. آغا زمنگ دا تر زامن دی اغوی زمنگ دین پر خودلے بی دین شوی دی اغوی دی زمنگ مقابلے تراشی. اللہ اکبر اللہ اکبر امام الانبیاء امام الانبیاء
जनाबी मुहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में देखा उलिदल कुम या हमजा पास ए काका जाना ए काका पासा ब्यावी कुम या अली ए द काका जुय पासा ओ द दुनिया हुक्मरानानो कसम बिल्ला काफिर की हिस्सा देना असित यरे गए थे नमा मैं यरे गई द काफिर इस जोर निश्ता उत्बदा से उलिदल बे आवाजों को ए उत्बद पार वही पास या हमजा उत्ब मुकाबिली तऊजा अजीजानो दो उत्बरोर गुसी न्यूले मैदान तरागे वर्तवी मातम सोगरा उलेगा नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वर्तवी कुम या अली पास ए अली दतत वर्षा ओ वलीद गुसी कब्रनी वले दे पमंडरागे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो मातम सोगरा उलेगा जम जंग तरागले मा आय हाय जमा नबी द बदर मैदान तयवाजी तस्पे नवे वड़े जमा नबी द बदर मैदान तयवाजी मुनजुना नौड़ी जमा पैगंबर द बदर मैदान ता द जिहाद नक्शोड़े वा द जिहाद नक्शे पेश करा जमा कुले पैगंबर वर्तवी कुम या उबैदा बिन हारिसा पास ए दत्रजुया पासा ए उबैदत पासा वलीद तजान बराबर का उबैदवी अल्हम्दुलिल्लाह ठूल वही अल्हम्दुलिल्लाह व आलिमी वही अल्हम्दुलिल्लाह वाह वस्ताद शान हमजा लुगे शमा और तो अल्हम्दुलिल्लाह ए अल्लाह हबीबा पमादी दुमरे एहसान को जबदा एहसान दस्ता पूरन कम अजीजानो द्रे बहादरान रालल उतबैदत रज़ुईदे शेबैदत रज़ुईदे वलीद खानदान सड़े दे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम में कलद्रे सहाबाई किराम पासोल यौ मुकाबला की लगे दे लुम्बे हमजा रदी अल्लाह ताला अन्हु रवान दे तुरई दासी लास की न्योले दा तुर नहीं विनी रवान दी आवाज की या रसूल अल्लाह मुर्दार में को अगर मुतकब्बिर इंसान में जहन्नम तो उले गुलो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक में तडेर खुशालैना आसमान तो उले दलो माँ खुवेल या रबा दशमार तुरी दी दशमार उखान दी पसलोरो कसानो बांधी यौ उख न रसीगी अहुई दजान सरा दो द्वारा उस्ती तुरी दशमार तुरी दी ज़गरी दशमार ज़गरी दी अल्लाह रब्बुल आलमीन हमज़रुम बेफातिहाना अंदाज करा उमिस्त दागोरे हदीस थे द्वयम में आली शेर खुदा पमंडरा रवान दे आय हाय फातिह खैबर रागे आद हसनैन उपलार रागे द दो कौन सरदार तवी अगर दुश्मन दस्ता में अगर दुश्मन तो कुरान और सुन्नत में जहन्नम तो रसूलो वो यरोर उबैदा मुसशो उबैदा बिन हारिस वायस शो वो या रसूल अल्लाह जंग की लगे दे जंग जोर अगस्त है अजीजानो वलीदम लगे दे गुजार कई उबैदम गुजार कई द्वारा दासी पुविनु बांधे सरपरात दी यो बल द हरकत न प्रेवतलो आली शेर खुदा वही माच उलिदल
ما چې ولید د کاکا بچه می په وینو رنگ رنگ دی اغي کسان مراو میدان ترال زم په ورغلم ما ول اے عبید د کاکا زویا خوشحال دی کم ستا دشمن می مردار کو میدان کې ولاړ دی आवाज کوي سوک چې پزان مندي بوراول غواړي سوک چې پزان خزي کونډي کول غواړي سوک چې ځان جهنم ته غرزول غواړي زه د ابو طالب زوی میدان کې ولاړ ما زه غلام د جناب رسول الله ولاړ ما د ابو طالب ورته زه وویل چې تاسو ول تر زامن دی نو دغه محال دی ابو طالب زوی ما یعنی بل څوک نه يم ګوره ولیدم جهنم تا اور رسیدو سرداری کونین د بدر په میدان کې زما د محبوب مبارک سترګو نه به د ډېرې خوشحالۍ نه اوښکې تللې قسم دی زه څه موده وړاندې څو ورځې وړاندې چې خبر شوم د مسجد اقصا نه چې زمونږ ښکلي مجاهدین د فلسطین مجاهدین مسلمانان د ابراهیم علیه السلام د قبلې زمکه په خپلو سجدو ښایسته کړه ما ته د ډېرې خوشحالۍ نه جړه راغله چې خدایا نن خو تمام دنیا کې مسلمان په کم انداز دی اے عزیزانو دا خو پکې خبر راغله دا د حدیث سمندر یو بهترین باغ دی دا کب چې په اوبو کې لاندې پروتي نو ډېر خوشحاله وجه دا ده چې د کب دپاره ښکلا د سمندر اوبه دي نو زه ګناهګار ویم چې ما ته خوشحالي د آقا په دې ښایسته او خبرو کې ده یو خبره کوم بله را یادېږي الله دې زمونږ خبر کم زبان د آقا په خبرو جاری او ساری وساتي ګورې یاد ساتئ امت مسلمه ته مونږ بیخي بس فضایل د تلاوت بیانو ښه کار دی فضایل د روجې بیانو ښکلی کار دی فضایل د ذکر بیانو ښکلی کار دی خو د جهاد فضایل مونږه بے ماما خپه کیږي څو خپه کیږي بے مونږ له رزق څوک راکوي ابې خپه کیږي که نه ابې پابندیانې لګوي نه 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 دلته دې پابندیانې ولګي چې کله قبر ته ښکته شو هلته به څه کوو مونږ به حق خبره کوو یو ورځ ژوند دی دو ورځې دی ګینټه ده خو یاد ساتئ قسم دی چې کله امت مسلمه توره په ځمکه یې ښودلې ده بیا امت ښه ورځ نه ده لیدلې او چې امت کله توره راغستې نو بیا ورته خوشحالۍ میلو شوي دي موږ نه لیبیا ولې لاړه په څه حال کې پرته ده تاسو ټولې دنیا ول تاسو ګورئ نه صرف په موبایلونو کې دا ډرامې ګورئ لکه غالبا ډرامې مه ګورئ لیبیا تاریخ وګورئ ته د خپل عراق تاریخ وګوره ذله ذله یې درته تقسیم کړه ته لیبیا وګوره ټوټه ټوټه یې کړه ته فلسطین وګوره چې نن زما په مسلمان څه حال دی دا نورو ته لاسونه پړقوي هغوی ملت واحده شو ټول اهل کفر ځکه نن د ټولو اهل کفارو امام او پیشوا او مقتدا هغه اوس وخت کې د امریکي صدر دی د ټولو کافرانو امام دی مشر دی مقتدا دی چې هغه ورته څه وایي کړت څوک نشي کولی نو څه حال دی زمونږ اوس موږ له د یو امام ضرورت دی د امیر معاویه رضی الله تعالی عنه په شکل باندې موږ د قرآن شریف نه بل طرف ته لاړو ګورئ قرآن شریف کې الله د مانځه حکم بیان کړی مونځ کوئ الله رب العزت فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته د هر یو مانځه اول او دویم ټیم وښودو چې اول ټیم یې دا دی اخر ټیم یې دا دی منځ کې چې کوم ټیم کې تاسې مونځ کوئ کولی شئ دا موږ ته حدیث د آقا نه را ورسېدلو صحیح شوه دې کې موږ د ځان نه تشریح نه ده کړې اول وخت
د زوال نه شروع شي. کوم وخت پورې نو د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د شاګردانو رایه دا ده چې دغه ټیم اوږد دی، د خپل سوره چې ستا د یو نیم نه ور ووړي دغه ټیم ستا د مازدیګر د ماسپښین اخري ټیم به وي. موږ او تاسې ته دا تشریح جناب رسول الله مبارک وکړه، د مونځ ټیم یې راته برابر کړو. قسم دی دغسې د جهاد ټیم راته ښودلی دی. کتاب الجهاد وګورئ، کتاب الجهاد کې ټیم یې ښودلی. ای محبوب مبارک اسونه ښودلي چې کم یو اس ښه دی د جنگ دپاره، هغه اس ډېر ښه دی چې هغه توروالي کې سروالي ته مایلوي. بیا مې آقا فرمایي هغه اس ډېر ښه دی چې یو وخت پی په یو رنګ کې وي او درې خپې په بل رنګ کې وي. او زما محبوب وایي د اس دا مخامخ ویښته مه کټ کوئ، دا اختانې مه کټ کوئ، دا د هغې ښکلا ده. زما محبوب وایي د اس لکۍ مه کټ کوئ، دا د هغه پکی دی. زما پیغمبر وایي چې اوښ به اړومبی اس به ښه برابر موړ درون وساتي، خو د جهاد د تربیت دپاره کله کله ور باندې څو ورځې داسې راوله، کته پې واچوه، یو کوټه کې وتړه او څو ورځې ورته ګیا لږه لږه ورکوه چې د دې هغه خپل قوت په خپل حال پاتې شي او بدن یې د غټوالي نه څه شي راکم شي. مړه زما داسې نبي دی، زما داسې ښکلی پیغمبر دی صلی الله علیه وسلم. اس زما محبوب وایي اس به داسې ساتي، حمله به کله کې وایي چې کله نور پریوزي دام ختم دی. زما محبوب ورا لفظ راغلی حدیث کی، زما محبوبه توریه کوله، صحابه ولا به تعلیم ورکولو. اے صحابه ګوره خاص کسان کمانډران به پدی پویو چې زمونږ سبا د جنگ حمله په کوم ځای باندې ده، سبا زمونږ جنگ په کوهاټ باندې دی. هلته به مونږه په کوهاټ کې چې کم خلق نبی علیہ السلام به مثال در کوم درته کوهاټ کې نو کمانډران به ټول پویو، خدا سے عام مجموعه کې به څه ویلي. اے محبوب مبارک به صحابو ته ټول ته وکتل، اے زما صحابه کرامو، اے زما ملګرو، ثوابی تا کم کم لار تلی دا. په خبر اوس پوه شوي که نه؟ دې له توریه وایي. څه ورته وایي؟ زما محبوبه حمله په کوهاټ کې په کافرانو کوله. عام به صحابو ته فرمایل اے صحابه کرامو ثوابی ته کم کم لار تلی دا. یو به ویل موټر وی باندې لار تلی دا، بل به ویل جی ٹی روڈ باندې ورغلی دا، بل به ویل 400 مردان باندې تلی دا. صحابه کرامو ته به ویل لنډه پکې کمې ودا. کم جاسوس بچې ناستو د کافرانو دپاره به یې کار کولو، هغه به په منډه لاړو خپلو کافرانو ته به ویل پیغمبر سبا له په ثوابۍ باندې حمله کوي. دې له څه وایي؟ توریه ورته وایي. څه ورته وایي؟ ماته واوریدل صحابه کرامو نه د ثوابۍ د لارې تپوس کولو، یعنی ته د هغه پیغمبر امتی، تا جهاد پرې خودو. په خدای قسم دی نن ورځ په ورځ باندې مونږ لاندې کیږو، ورځې نه بلې ته لاندې کیږو. زما پیغمبر مدینه طیبه کې 10 کاله څه د پاسه تیر کړل. څو ورځې په دې کې 80 غزوات شوي دي. بعض علماوی 4 بعض علماوی 8 دوکم 90 یعنی 90. بعض علماوی په دې 80 غزواتو باندې خود ټولو جماهیرو اتفاق دی. نو د نبی علیہ السلام عمر په مدینه طیبه کې څومره؟ 10 کاله. څومره؟ جواب راکئ، تیز جواب راکئ. څومره؟ دا 80 غزوات په دې 10 تقسیم کړئ، کال کې 8 غزاګانې رالی. څو غزاګانې رالی؟ نو زما پیغمبر 10 کاله ټول په جهاد کې تیر کړي دي. 1,00,000 1,00,000 1,00,000 1,00,000
سلری زرا بحوالی خپل مرشد او شیخ محمد حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ 1,24,000 صحابہ دا نبی علیہ السلام نے پاتی شوی دی دا یاد ساتھی تاریخ اگوری 50,000 صحابہ شہیدان شوی دی جہاد پر لارا کی گوری جہاد تراوت لی یو صحابی دے نبی علیہ السلام دے جمعی ورز گوری ورطا پیغمبر علیہ السلام اعلان کو سری لاڑا او سری لاڑ نبی علیہ السلام خبر شو کلی چید جمعی من ادا کو یو صحابی مبارک ناستے ورطوی اے دخدے بندہ ولی لانڑے تد سری ناسش اسار کری ولی جہاد لانڑے قربان اغورتوی یا رسول اللہ بخدے قسم دے دامی پزر ارمانو چتا پسید جمعی منز اکما پسر بمیدہ ارمان بینوی بے بقیمت کی ملاوی گو دلتنا یا رسول اللہ ز جہاد تروانی ما آقامی ورتوی اے دخدے بندہ تا تا پتدا چی ما پسی منز کول تا تا دنن رزینا د جہاد پا میدان کی حاضری کی دل بہترو ما پسی منزنا تا د پارا بہتر دو چی تا د جہاد د مجاہدین سر منز کڑے وے د مجاہد سمر شان دے اے عزیزان ہو رئی وہ ایک یو مسلمان د مجاہد د شان نخبر شی پخدے قسم اب بیاکور کی نکینی من اورو نکنه د جهاد فضائل نه اورو من هغه مولا خوخوي چې بس سبحان الله چې وې نو دوونه به جنت کې نال شي مزم به زه خدای والے مسم دیونه ته بناستم د سبحان الله ویل دا د بوډاګانو د پاره دی دا د زنانو د پاره دی ته چې دغه سبحان الله به پس جهاد میدان کې وې نو به بتا ته یو ونه نه نال کیږي بے بتا تا وسو وری نال کیگی انشاءاللہ بے بتا پڑیر لوی باغ کی گرزی کہ مجاہد دخفل فضیلت نہ خبر شی بے بوئی چو خدای دنیا کی میڑو سکڑے نوے بغیر دا جہاد فی سبیل اللہ نا محمد علیہ السلام یو صحابی دے حدیث امام بحقی راوڑ ما تاستڑن بے اول عائد رضی اللہ تعالی عنہ راوی دے دا حدیث اے مبارک ہوئی یو کس وفات شو زمون پا ملگورو کی یو کس شو خو دا وفات کے دل دی جہاد پا میدان کے نو گورے خواہ ذکر دی جہاد پا میدان کے خبیر بلا شک و بلا شبی خبر ہے دا جہاد کی نو پا سفر دا عمری کی نو پا سفر دا حج کی نو دے کور کلی کی وفات شو آقا مبارک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف آوری جنازے تا اکڑا اللہ اکبر تشریف آوری اکڑا نو چراغ آقا مبارک میں صلی اللہ علیہ وسلم جنازے تا اڑان دے دلو چیزی جنازہ حکم عمر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک راغے قربان دنا میشم عمر فاروق رضی اللہ عنہ انتہائی جلالی صحابی دے خوپدی تپوس کی دیر لوی حکمت پروتے ما پرن رونو طالبانو مرگرو تا پا درس مشکات شریف کی دا خبر اکڑا چگو ریاد ساتھی پا ہر یو عمل کی سپروتی لوی فلسفہ فرطوی ظاہراً زمان دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ واقعہ دا افق واقعہ دا دیر درمند واقعہ دا زمان آقا پی اجڑل صدیق اکبر پی اجڑل مور مبارک میں اجڑل ورزی نا پا ورزو باندے لیکن علماء نے تپوس کئی سمر لوی حکمت پا کراغے پینزلس آیتون دا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پا پاک دامنی کراغلل ندی کی بید طول خزد احکام خوزاہتو شو چھ پا دروغ و پچابانی الزام نہ لگے پا دروغ و قسم نکے دابا نکے دا دمر برکت دا چاو دا دا عائشی رضی اللہ عنہ نیاد ساتھی عمر رضی اللہ عنہ ڈن بیدا خبر تکوما چی دا عمر سے دا اعتراض
د حسد په بنا نو بلکې د عمر رضی الله عنه په دې کې ما طالبانو ته ویل مالي والله ځکه زه داسې یو ګناهګار مولای ما زه د حدیث تشریح کې ګورم چې زما د آقا د یو ملګري خبره کې پیکه الفاظ را نشي خواږه خواږه الفاظ پکې راولم ځکه زما د محبوب صحابه محبوب ته ډېر خوښ الله تم ډېر خوښ ورته نو الله ورته وي ما ولا ټول ګناهونه معاف کړي دي رضی الله عنهم ورضوا عنه زما د محبوب صحابه نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته خوښ نو الله تم خوښ نو عمر رضی الله عنه په دې کې لوی حکمت هغه دا چې بعضی خلق د جهاد بوزدری پرته جهاد ته نزي او بتش پرې یو عمل پسین خطه وي چې بسم دا یو عمل راټینګ کا او په دې کې جنت ته نه د دین ډېری شاخونه دي د دین ډېر شاخونه پراته دي خو جهاد شاخ منګه شاخ نه ګڼو ولې هغه کې قرباني غواړي وینه غواړي مال غواړي نو اول په دې خبره ځان پوي کې چې بیا مذهن کې دارا نشي چې وي عمر رضی الله عنه د سي اعتراض کولو نو د عمر رضی الله عنه دا خبره بیا ساتي نبی علیہ السلام جنازې تراغه عمر سے بوي چې جنازې مکوا وجه صدا د عمر سے دغه سوچو چې دا خلق رجوع ته منځونو ته تلاوتونو ته دا ټول عمل کوي خو په جهاد کې ډیر سستی نو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام بخامخا اوس تپوس کوي چې د دې جنازه را باندې ولی منع کې نو زبا ورته ویم چې یا رسول الله نور عملونه برابر نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې چا جنازه کوي خدا الله جل جلاله نبی دی اخو عام سره بنوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک به تپوسو کی نو دلته با زما غرایا او ذهن او نقشه د مجاهد د پاره ښکار شي اعتراض باندې سوال باندې پوي شي چې د عمر رضی الله عنه سوال په حسد بنا حکمت پکيو ترغیب ورکول سلره جهاد توسوري سرداری کونین میراغی صحابه کرام ولار دی جمع ولار دا سرداری کونین می مخی صفت تشریف آوری اکڑا حضوری پاک علیہ الصلوۃ والسلام وی جنازہ کو دی ملگری رور زمونگا الفاظ دا حدیث تھی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں ورتراغ ورتوی یا رسول اللہ منسپی مکوا دا سڑی باندی منمکوا فاسق دے دی سڑی باندی منمکوا دی فاسق انسان دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دس اولی دل صحابو تا بیائی دی خواہ اولی دل طول صحابہ کرامی زانتا متوجی کرل اللہ اکبر ورتوی اے زمارونو دا چکم سڑے مڑ دیں دا دین تاسی دا اسلام سکار لی دلے کنا نو کچا سکار لی دلے مات اوائے چی زور باندی جنازو کم یو صحابی را پاسی دو نعم یا رسول اللہ آو جی مالی دلے دین یو کار نبی علیہ الصلوۃ والسلام تپوسو کو اے دو خدے بندہ سیو کار دکڑے دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک تمخیت عرض کو اے دا اللہ حبیبا زما مورو پلارتان قربان شاہ یو جہاد کی دی یو شپا دا اللہ دا رضا دا پارسو کی داری کڑے وا بیوئی سبحان اللہ اے دا اللہ حبیبا یاد ساتھی دغه څوکیداری زما شیخ ناسته ولی کامل ناسته عالم ربانی ناسته د خدای په ذات مې د قسم وی زما د شیخ او د مرشد خبر داوا چې اے مولیانو اے طالبانو ستاسي خپل خپل فضیلت ډیر ده د عالم ځانتا فضیلت ده عالم دی دا فضیلت ځانتا نروړي د طالب ځانتا فضیلت ته دا فضیلت تی ځانتا نروړي
د تبلیغی مبلغ ځانتا فضیلت ته دا فضیلت تی ځانتا نه راوړي د ذاکر ځانتا فضیلت ته دا فضیلت تی ځانتا نه راوړي ګوره یاد ساتئ بچیانو دا فضیلت د مجاهد دی او مجاهد چاته وي عزیزانو مجاهد قرآن شریف کی مجاهد جاهد فی سبیل اللہ جاهد فی سبیل اللہ قاتل فی سبیل اللہ چې دا اللہ پا لار کی جنگ کئی دا اللہ پا لار کی جنگیگی دشمن تا مخی تا ادریگی نبی علیہ السلام مبارک میں آواز کی اے صحابہ کرامو تاسپ دے باندے یو کس گواہی ورکی اگا صحابیو یا رسول اللہ زور باندے گواہی ما چدی یوش پادا اللہ پلا رکی مجاہدینو دپارا دملگرو سوکیدار جوڑ شوئو نبی علیہ السلام می پی منزو کو ووری ورطا نکتی تا گوری علماء نکتی تا بے گوری خور ور باندے انبار شوا نبی علیہ السلام می پا قبر والار دے تقریر کی نبی علیہ السلام میں صاحب قبر تا متوجہ شو اللہ اکبر صاحب قبر توئی اے صاحب قبر اے مجاہدہ تا دا اللہ دا رضا دا پارا یوش پسو کی داری کڑے وا تا پتا دا ستا ملگری پتا باندی دا گمان کی چہ دے با نبخلے کیگی او ز پتا باندی دا گمان کم چہ تا جنت تا رسید لے او چہ نبی علیہ السلام ہوئی تو رسید لے جنت تا دیکھے شک شبہشتا نہ تو عمر رضی اللہ عنہ دا اعتراض مقصد دا یو بیودہ سویلیو ویلی گورا پیغمبر علیہ السلام دا اڑان دے مرا وام دے کم دے رز دے کم دے خیجی تا پیغمبر علیہ السلام دا صحابہ دا عاشقان تشریح چرتا کولے شی دادا آگے علماء کار دے چھ دا چاپ پا زڑ باندے ٹول رنگ غالب دا مین او دا محبت دا صحابہ دے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ بارک بازی گوستاخان بازی بے ادبہ بازی دا اسلام نوتن کی خلق بدی بدی خبریں کئی وورئی امیر معاویہ خوشل کالا سرب آگا حکومت کرے چٹول خلق ورسر پہ اتفاقو امیر معاویہ رضی اللہ عنہ دا سوخت پارا دا حضرت علی کرم اللہ وجہو او دا دی پا مینس کی صحابہ دی پل مینس کی او مسئلہ راغلا آگا خبر نکم دا زمان دا شیخ تقریرو چھ بعضی واقعات پا منبر مو بیانوئی نن دا نوی زمانے والا خلق آگا خبر بیانے چھ نفرت پیدا کئی چھ کم مولاد صحابہ پا مشاجرات و خبر شروع کرے جبت یہ نغصہ کئی وے داستا کار نہ دے دا نبی علیہ السلام دی مثال دا سے دے فیض الباری کی شاہ سے لکلی دی وہ اے اگا پا تبری بانے اعتراض کئی او ورطوئی دی یو چاہ سلور زامن دی سو زامن دی سلور زامن دی یو زوی مشر دے بلور پسی دے بلور پسی دے دا سلور والا زامن پلار تا گران دی دا پلار بچی دی دا پلار دا زر ٹکڑی دی زور ترازم زمان محبوب ہوئی چھ زمان رب ہوئی چھ ستادا ملگری ماٹول بخلی خکولی دی نبی علیہ السلام پہ خوشحال دی زر اعظم سر لسو کال بعد زرم پیغمبر استا پلان کے بچے منم دا بل دے نمانم صد خیل دے دا پیغمبر نہ انکار دے کہ انکار نہ دے بس خبر ختم شو چھ سوک دا صحابو پا مینس کی یو منم بل نمانم پا یوم اعتراض دے او دا بل نا زمان عقیدہ دادا چھ خلفاء راشدین پا اعلی مقام کی دی طولو الحمدللہ سیدنا ابو بکر صدیق سیدنا عمر بن الخطاب سیدنا عثمانی ذی النورین سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین دادا دیر لوی مقام پا صحابو کی ورطا لوی مقام حاصل دے بس طول صحابی کرام دا دی مثال نبی علیہ السلام تو پزر کے دا سے دے لکہ بسالور زامنوں کے چھ مشر زوئی صحیح شو خبر ختم شو خدا نہ چھ دا کشران زامن میں زامن ندی اوی دامم زامن دی ادنا نا ادنا صحابی
هغه زمونږ د سر تاج دی. امیر معاویه ته خط راغی، زما مقصد دا دی یا امیر معاویه من خبر یو چې ستا د علي سره اختلاف راغلی دی. د روم باچا ورته ولیکله من به تا سره شانه ولاړ یو او د علي رضی الله تعالی عنہ خلاف بستا ملا مضبوطه کو. قربان د امیر معاویه نه خط باندې ورته جواب ولیکلو، ورته یاد ساته علي شیر خدا اخو زما رور دی، زه دا غرور ما زمو داغه په خپل منځ کې د کور مسله ده، خو یاد ساته که چېرته تا د علي صاحب خلاف یو قدم راواغوستلو نو یاد ساته زه به د علي شیر خدا ډومبی فوجي ما، زه به د علي شیر خدا ډومبی فوجي ما، ستا ورمیږ به درمات کما، پتا به ځمکه راتنګ کما، پتا باندې به ټوله ځمکه راغونډه کم. یاد ساته زمونږ په منځ کې ستا کار نشته. نن امت ته د امیر معاویه جواب پکار دی چې ټول حکمرانان امیر معاویه رضی الله عنه د هغه روم د باچا چې نن د روم او د یورپ او د دې خلقو غټ سپی چې دی هغه د وخت زمانې جو بایډن دی چې دې له جواب خط ور ولیږي چې ګوره یاد ساته فلسطین، عراق، افغانستان، سعودي، قطر من ټول سره یو یو، من بنگلادیش، پاکستان من ټول سره یو یو، انډونیزیا، ملیزیا من ټول سره یو یو. د هر یو ملک سربراه ورته ولیکي چې زمونږ په منځ کې ستا کار نشته. ستا څه خیال دی؟ د هغوی بحریه جهازونه را ورسېدل، هغوی ولاړ دي وایي موږ ټول عرب سارو، موږ ټول عرب سارو. څه معنا؟ چې که چا حرکت وکړو نو ګورئ موږ موبایل ته دا کوو نو موږ ټولو به ځان ساده اچولی الله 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 الله، بس موږ به ذکر کوو بره به ګورو. فلسطین والا ښځې وایي ذکر کوئ په سترګو ړانده شي موږ ته وګورئ. فلسطین والا ماشومان وایي په روجو سره م خولې ګونګې شه زموږ حال وګورئ. د فلسطین زنانه وایي ستاسې په اټم بم اور پورې شه زموږ په حال ورحمېږئ. د فلسطین مظلومان په اسپتال کې چغې وایي اے د دنیا حکمرانانو الله نه ویریږئ، نن ستاسې د پاسېدو ټیم دی. موږ په کرکټونو باندې جګړه کوو، تو نالت او په داسې قوم شه د چا قوم چې هغه کرکټ مزي او مسخري دي. ستا پیغمبر کتاب الجهاد وګورئ، یو ځای ته لاړو، صحابه کرام ورته وایي یا رسول الله ته دې خلقو سره ډېره مینه کې وایي او وایي دا څه وجه ده؟ وایي دوی په اسونو باندې د جهاد چل یدی، دوی په اسونو باندې څه کوي؟ ستاسې کرکټین خو وګورئ څه حال د مسلمان کرکټي هلته اذان کې هغه لوبې کوي. دا زموږ حال ډزه غپا ډزه غپا ډزه غپا. ته په ایمان یې وایې ته به الله ته څه جواب ورکوې؟ مړه هر څوک چې کوي دا شیزونه چې مسلمان یې کوي مطلق مسلمان او دا کار کوي د الله رب العالمین نه بغاوت دی، سرکشي ده. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین. زه د تمامي دنیا مسلمانانو ته وایم کرکټ بند کوي، دا غم دی. د دې په ځای جهادي تربیتونه شروع کوي، د خلقو ذهنونه جوړ کوي. اے الله فرمای واعدوا لهم ما استطعتم. په اله د جهاد به ان شاء الله را روانې جمعې ته بیان کوم. زما مقصد دا دی موږ ډېر فضایل د مانځه بیان کړل، اوس د جهاد فضایل به بیانو. را روانې جمعې ته ان شاء الله زما بیان په دې آیات دی واعدوا لهم ما استطعتم من قوه. د جهاد په اله باندې به خبرې کو. او زما سوال دا دی چې په دې سيزونو باندې خوشحالي نه ده پکار چې موږ او تاسې نه پې الله خفه کېږي. موږ او تاسې له خوشحالي نن وخت کې په واده نه ده کول پکار. ولې فلسطین کې څه حال روان دی، کشمیر کې څه حال روان دی، ستا د مسلمانانو ښځو باندې زمونږ څه حال دی؟ په ایمان یې ووایي. نو الله دې زمونږ حکمرانان هر یو د زمانې ښکلی مجاهد جوړ کړي. رب العالمین دې ستاسو او زمونږه خاتمه په ایمان. الله جل جلاله زمونږ او د ستاسو مشران چې څومره وفات شوي الله دې قبرونه باغچې د جنت وګرځوي. اورونو مسلمانان په لر او بر
مشرق شمال جنوب په څومره ځای کې چې مسلمانان دي هغه زمونږ غرونه دي دعا ورته وغواړئ رب العالمین. یو شیز بازار خو ډېر ګرم دی الله دې رحم وکړي موږ مسلمانان دیش ته ډېر تکړه وو زه بس الله دې رحم وکړي بعضې خبرې خوله راته په خوله راشي خو زړه او دماغ وایي چې لږ احتیاط وکړه بس الله دې زموږ په حال ورحمېږي الله د مسلمانانو اتفاق اتحاد نصیبه وګرځي الله زمونږ د منځ نه د ډلې بازیانې ختمې کړي د یو بل په خیر کې مو استعمال کړي الله کریمه د مجاهدینو د فلسطین الله د حماس لاس الله په خپل قدرت کامله تشه ورته الله خدای کاڼي ورته د دوی د لاسونو کې هغوی دپاره ایټم بم وګرځوه الله خدایه دنیا مسلمانان خو چا مسلحه ورنه کړه څوک هم ورته تیار نه دي چند کسان دي قسم په خدای چې اوس هم تا خدای چې هغوی د راکټ ګولۍ چې ورخیجئ نو په لرګي باندې دیکه کوي ما بل از موبایل کې د چا وښودلو دا وګوره لرګي باندې هغه دیکه ورکوي آی های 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 آی های خدایه توبه زمونږ خلق په فحاشو باندې په زناګانو باندې په شرابونو باندې په میخانو کې مزې او چرچی لټوي او د فلسطین د حماس مجاهدین په ځنګلونو کې ناست دي د روټۍ په ځای پاڼې خوري زما د فلسطین مسلمانه خور دا خبیث امریکا چې چغې وی چې د افغانستان حکومت موږ ځکه نه پیژنو چې دوی د بشر خیل نه ساتي خدای دې کور وران که د بشر خیل څه ته وی وایي چې د دوی دا ښځې راوځي او بار لکه د چیلو د ګډو ګرځي د دوی به وایي دا د بشر ته که بشر غم کې بله ورځ 5.5 کسان د فلسطین د مسلمانانو د ماشومانو او د زنانو شمار برابر شو اوبه ورته لاس ته نه میلاویږي د دې بشر غم ولې نه کوې بشر نه دی ستا آقا پې حمله کړې اسرائیلو نو جو بایډن او د دنیا دا مصنوي مسلمانان دوی کخ نه کوي چې هلته بشر تباه شو هلته مسلمانان تباه شو افغانستان ته وایي تا پکې دا شی نه دی ته پکې سکول نه پرېږدی ځکه دې نه منو او ته پکې چې کوم دی ښځې کار ته نه پرېږدی ځکه دې نه منو ښځې خو دغه کار ته راووتلې دغه انجام شو اوس خدایا نن د ځمکې په سر باندې یا الله داسې حکمرانان مسلط که یا الله که موږ نه یو زموږ بچي خو بیا وګوري الله خدایا چې هر یو په ذهن کې عمري مینی الله خدای د هر یو په ذهن کې صدیقي مینی الله د هر یو په ذهن کې الله عثماني مینی الله د هر یو په ذهن کې الله علي مرتضوي مینی الله خدای د هر چا حکمران په ذهن کې د امیر معاویه مینی الله رب العالمین خدای زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي الله زمونږ دا ټوټه پوټه خبرې الله د خپل رضا سبب وګرځوه الله زمونږ څومره دیني مدارس چې دي الله څومره دیني خانقاوې چې دي د دعوت مرکزونه چې دي الله د جهاد مرکزونه چې دي خدای د ټولو شعبو حفاظت فرمایي مسلمانانو خپلو کې متحد متفق کې زمونږ د ټولو الله په آخر وخت کې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله